خبر نه وروسته په تهران کې هم د اسلامي امارت چارواکي ملي سرود په احترام نه دی ودرېدلې. سلام ستړي مشه په مکلای د ایران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ده. وروسته له هغې چې په پېښور کې د اسلامي امارات کونسل په یو دولتي دستوره کې د پاکستان قامي ترانې یا ملي سرود په احترام کې ونه درېده او د پاکستان لخوا ورباندې سختې نیوکې وشوې. په ایران کې هم د افغانستان اسلامي امارات سفارتکاران د هغه هیواد په یو رسمي دستوره کې ملي سرود ته په احترام نه دي ودرېدلې او د کار یې د تهران غبرګون راپارولی دی. د اسلامي اتحاد په نړیوال کانفرانس کې د مختلفو هیوادونو او مختلفو اسلامي مذهبونو دیني عالمان شامل و چې ټول یې بغیر د اسلامي اماراتو چارواکو څخه د ایران ملي سرود ته په احترام ودرېدل. د ایران طالب علمانو خبری رسانه ایسنا راپور ورکړی چې د پنجشنبه په ورځ په تهران کې د اسلامي وحدت 13 نړیوال کانفرانس جوړ شوی و کوم چې د افغانستان اسلامي امارت نماینده هم بلل شوی و. د راپور له مخې کله چې په دستوره کې د ایران ملي سرود وغږول شو او ټول ورته په احترام کې ودرېدل، د افغانستان اسلامي امارت نماینده په خپل ځای کې ناست پاتې شو. د افغانستان په چارو کې د ایران د ولسمشر ځانګړي استازي حسین کاظمي کمی غبرګون ښودلی او د اسلامي امارت د عمل یې بې معنا بللی دی. هغه په ایکس پاڼه باندې لیکلی دی: د موسیقۍ غږېدلو د ممنوعیت په بهانه سفارتي اصولو ته بې احترامي د شریعت په بنا څه معنی او دلیل نه لري. که چېرته داسې وه نو بیا اورېدل هم پکې راتلل. د حسین کاظمي کمی مقصد دا دی چې که چېرته موسیقي حرامه وګڼل شي نو بیا صرف ودرېدل نه بلکې اورېدل به یې هم حرام وي. حال دا چې د اسلامي امارت استازی هلته ناست و او ملي سرود یې د موسیقۍ سره واورېده. کله چې په پاکستان کې ملي سرود ته د اسلامي امارت د کونسل د نه ودرېدلو په سر لانجې راپورته شوې نو د افغانستان اسلامي امارت کونسل محب الله شاکر وویل چې مقصد یې د پاکستان ملي سرود ته سپکاوی کوله نه و، بلکې په دې وجه ونه درېده چې په ملي سرود کې موسیقي غږېدله. نوموړې وویل چې دوی د افغانستان ملي سرود څخه هم موسیقي لرې کړې، نو نور هیوادونه هم باید دا درک کړي چې موسیقي حرامه ده او دوی ورته احترام نه شي کولای.